لخصوسي بانکونو څخه اباد خبر د افغان نیوز قدرمن لیدونکو استریمشي وخت مو بخیر لخصوسي بانکونو دو خلکو شکایت تر اوسه مو هاغمر پیسې نه راکوي چې مو گی غواړو په افغانستان کې د طالبانو د واکمنی له دوو کلونو پر ډیره مداخله هم ل بانکونو څخه د پیسو استل ستونزي په بش پړتګ نه دی حل شوي دغه بانکونو یو شمیر مشریان ازادي راډو ته ویل چې خصوصي بانکونه هغه اندازه پیسې نه ورکوي چې د طالبانو په واک کې د افغانستان بانک ټاکل دي د ننګرهار ولایت اوسیدونکو یې سبغت ازادي راډو ته ویل په یو با شخصي بانک کې شاو خواشل زره ډالر خيوه خو له څو زلو ورتا ګروسته هم بري له شوي نه دي چې ل خپل حساب څخه پوره پیسې وباسي سبغات ازیاتوی هغه معیار چې بانکونو ته د پیسو ورکولو په برخه کې ټاکل شوی شو ناملکیږي کله حتا تر 300 ډالر هم ډیر نه ورکوي بانکونو ته لا تګ را تګ څه ښه سره شوی او ز په بانک کې 600 ډالر لرم بیا نه پسی ورکړلې یوازې زنه ډیر خلک هم دا ستونزه لري د کابل ښار اوسیدونکو چې فريده هم ورته شکایت لري او وايي خصوصي بانکونه باید د افغانستان بانک لاره خون او سره سم عمل وکړي او د خلکو پیسې په سماتو وګورکړي فريده وايي مخ خپلې پیسې د غلا لويري یا د چلیکومې ستونکو سره مخ نشو وو بانک کې کې خو دې چې د اړتیا په وخت کې بیرته راوخلو روز بانکونه د هغه اندازه پیسو په پرتلل چی د افغانستان بانک ټاکلې دي کمی پیسې راکوي حکومت پردغه بانکونه څارنه وکړي دوی د طالبانو ل حکومت څخه غواړي چې دا ستونزه په بشپړه توګه حل کړی او د پیسو په استعمال کې هیڅ ډول محدودیت و نه لګولي چې خلک وکول شي هر وخت د خپل ارتیا وړ پیسې له بانک څخه په اسانه وباسي دا چې دا ته لیوالو په واکه د افغانانټان بانک د دې څونځه د حل لپاره سکړې دي و یا د حصیبولا نوري ازادي رارېته ویل مو په تدریجه د ول پدی برخه کې پرمختګ کړي او په نګدې راتلونکو کې به نور پرمختګونه هم ولرو چې د خلکو ته په ټول نړی والو معیارونو برابر غوړه خدمتونه وړاندې کړو اغازیا تکړه اوس مهال د بانکونو له شخصي حسابونو څخه د پیسو د استلو اندازې په اونۍ کې اویز را افغاني یا زر امریکایي ډالر او په میاشکي 20500 افغاني یا 3000 ډالر دي نو موري دا هم ویل چې سوداګري شرکتونه او سوداګر کول شي په یو میاشکي 15 ساله پیسې ل خپل حسابونو و وباسي